د ملګرو ملتونو د یو روسي رپورت پر اساس چې په 2010 کال کې خپور شوی دی، په ټوله نړۍ کې 215 میلیونه ښځې کونډې دي. د دې شمېر 115 میلیونه یې په غربت کې ژوند کوي. د دغه رپورټ پر اساس د نړۍ تر ټولو ډېرې کونډې په چین، هند، امریکا، اندونیزیا، جاپان، روسیا، برازیل، جرمنی، بنگلادش او ویتنام کې دي. په افغانستان کې هم ځینې شمېرې د افغان کونډو شمېر تر 2 میلیونه ښیي. د ډېریو یې ژوند له کړاوه ډک دی. موږ نن پر همدې خبرې کوو چې کونډې څنګه په ځان بسیا کولی او له اقتصادي پلوه په خپلو پښو درولی شو. لومړی دا ویډیو ګورو. د 2010 کال جنوري کې د پښتونخوا په لکی مروت شاه حسین خیل کلي کې د طالبانو یو ځانمرګي برید نږدې 100 کسان ووژل. کابل بی بی یوه له هغو میرمنو ده چې د چاودنه کې یې مېړه او 2 زامن وژل شوي وو. اوس یې په کور کې 3 کونډې اوسیږي او د سختۍ ژوند تېروي. د ګټې څوک یې نشته او د ورځني خوراک موندلو لپاره له وښو رسۍ جوړوي. اوس مزرو هغه واخیستی، اوس کار نشو کولی. دا لاسو ته مې وګورئ، خپله مړۍ اچای نه څه کولی. یې خوړی ده سخته کې معیش یې ده. څه ځم دون د خوا پوهې همدغلته په پاکستان کې د بشري حقونو ملي کمیسیون کې د قبایلي سیمو استازی ډاکټر بیګم جان مسوده را سره په ټلیفون ده. ډاکټر صاحب، په قبایلي سیمو کې په تیرو 14 کلونو کې ډېر ځل عملیات وشول او نامنه یې هم وې. تاسې ته پته شته چې څومره ښځې کونډې دي؟ بی بی، په قبایلي سیمو کې خو تقریبا 100 ډېرې دي، بلکې قبایلي سیمه خو پرې ده. د افغانستان پښتنه او د پاکستان پښتنو کې د سوویت یونین د جنگ ناره په دیخوا ډېرې کونډې دي. ها، دا کونډې څه مشکلات لري؟ یو لوی مشکل د دوی څه دی؟ دا کونډې داسې دي کنه چې زه ته په خپل ژبه شویایم، د میجه ماسی دی ژبه ده. ها، او ته په پیژې لانا خو زه په خپل ژبه شې درته یایم. په خپل ژبه وایي. دا کونډې چې کیمې دي، وایي چې د بیره درد په لار مونږ دای کونډا ویلوړه د سهار په دی وایي. او دا کونډې د دنیا په هر مشکلات سره مخ دي. لکه کوم مشکلات؟ مشکلات دا ده چې د یور د ریس جګړه شری شو، د قبایل په اجازه په کې خښیز دوه شو. د افغانستان اصل چې جګړه د دوی غوایې و په مان چې پښتین وچرته د زچ وشترته د لته یې نو د منځه یو ورشه. او نو په دې کې په څونو نه په زرګونو کونډې دي. دا کونډې چې کیمې دي، نه د افغانستان هغه ځای چې دا کونډې پښې شوې دي او په قبایلي سیمه شي، نه کارخونه شته، نه ملي نه شته. او د غري ژوند دی و، د یو لږ معمولي پټای او غوا ما زاسو تلیه. درمګړی ورته وویل چې ته مسلمان یې، د جهاد څخه به وخستې، نو دا جهاد څه کوي؟ په دا کښې پښتین خو لوانی دی، پښتین ځون مړ کړ. او تر څه چې کوم لشکر پوتې شو، انیزه ځانډنې خلکو ویل چې کشمیر چې جوړه دری یې کاځاوه، تر څه چې ټیمونه بدراګاوه، نه تیمونه بدرګي پوتې شوې. هغه بدرګي چې کیمې وې، ډېرې وړې وړې پوتې شوې. دا ښځه بې تعلیمه وه، علم نه و ورسره، او کارخونه په کړي څه داسې نه وي چې د مزدیره پېښې کړې وای. دوی لیا پړی کړی، لیا مول خرڅ کړی، لیا د یوه مالک د بل مالک سره خدمات کړی، او بچی پرې رزخولی. کور دې ودان. ډېره مننه بیبی بیګم جانې، ژوندی اوسې. ټولنه کې باید څه وشي؟ راځئ له پېښوره دا نظرونه پرې واورو. ما نوم اسد زیاد د پېښور یونیورسټۍ د سیاسیاتو څانګې سره تعلق لرم. زموږ معاشره کې ډېرې بې شمار کونډې دي، نو د دې دا په خپله مرضۍ دا ځان له دا زندګي نه ده خوښه کړې. نو زه به دا ووایم چې حکومتي چارواکو له داسې ادارې په کار دي، داسې ځایونه په کار دي چې هلته دې ته کم سه کم هنر ورکېږي.
کم سره چې دی خپل روزي رزق ګټل شي خپل یتیمانانو بچولا یو بایزت زندگی او ورکول شي. زمانو وسال احمد دی زله په خبر پونتون د پولیټیکل ساينس ورک سټوډنټ یم. مین مسله چې کوم کندې دی هغه مجبور وي او هغه خیرات واړي خلکو ته داس نیول شي هغه سره پاره کوي هغه صرف د خپل بچو د تعلیم لپاره کوي. حکومت لگا پکار دی چې کمې کندې دی هغه دا چې کوم داغي بچو له کوم دی پراپر تعلیم ارینجمنټ سو کی چاغي د دې بوج نه کوم دی خلاص کی. زمانم سید کسر شاه دی او د پیښور پونتون د سیاستو د څنګه زکون کې د کندو پاک لبا زده یو سیاسي زکون کی په هیڅ د خبرو کوم چې حکومت ته پکار ده چې د دوی لپاره قانون سازي وکړي یو داسي پروسی جوړ کړي چې داغي درلاندو د دوی باقاعده مرست کیږي او د دوی نظرسانی کیږي. کوروادان له دغه نظرونو د افغانستان په غاړه کې سیما سنګزی ته ورزو د افغانستان شمال شبرغان را سره ملګری د سیما جانې تاسو په شاوخوا سیمه کې خلک څومره له کندو سره خواخوږي کوي څه ورسره څه ډول مرستې ورسره کوي؟ مننه سلام تاسو ته د دې کې د دې قدرمن اوریدونکو ته معمولا افغانستان د یو مطالعه راکوله نه ده یعنی تر ډیره حده نارینه په هغه کې حاکم دي مېرمنو ته دومره وخت نه ورکول کېږي چې هغوی د خپل د ژوند په اړه تصمیم ونیسي. په ځانګړې توګه د هغو مېرمنو په برخه چې موږ نن بحث لرو چې هغه دوی کونډې دي مثلا خاوند یې له لاسه ورکړی ده د دوی تصمیم زیاتره مثلا د دواړو کورنیو له خوا نیول کېږي که هم د جلی د پلار کور او د جلی د خسر یعنی د خاوند د کورنۍ له خوا تصمیم نیول کېږي. په داسې حال کې چې افغان مېرمنې خپله د لوړ اعظم سیکتنې دي او که دوی ته وخت ورکول شي دوی مننه سیما جانې تاسو ته بېرته درځو راسره اوسئ د بی بی سي نړۍ دا وخت کې د سسغه لومړۍ برخه هم دومره و دوهمې برخه کې هم همدې موضوع ته دوام ورکوو نو راسره اوسئ چې مزه یې ځکه پروګرام مو خوښ شي. د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت کې د ستاسو غږ پروګرام مینه نن پر کوند خبرې کوي چې څنګه په خپل ځان بسیا کېدلی شي څنګه د اقتصاد لپاره پر خپل پښو درېدلی شي. نو مخکې مو له سیما سنګزی سره خبرې کولې په شبرغان کې را سره ده بل پښتنو سیما جانې دا نه کوله چې تاسو ویل چې افغانستان یو سړی سالار ټولنه ده نو دومره کوند ته پام نه کیږي ستاسو په نظر څه کېدای شي چې د کوند لاسنیوي وشي یا کوند په خپل پښو درې زما په نظر مېرمنو ته په خصوصا کونډو مېرمنو ته د خپل د ځوان د حق ورکول شي تر څو هغو دوی خپله مثلا خپل په ژوند کې تصمیم ونیسي او خپل ژوند مخ ته بوځي. د دې په ځای چې مثلا یوې مېرمنې سره مرسته وشي په ځانګړې توګه هغه مېرمنه چې کونډه ده او واقعا د ژوند له ډېرو سختو ستونزو سره مخامخ ده او لاسو ګرېوان ده د دې په ځای چې له هغو سره مرسته وشي د هغو په ژوند کې بې ځایه مداخلې کېږي د خلکو له خوا نه که چیرې هغه مثلا ټولنې ته وځي د کار لپاره نو بیا یو شمېر نارینه له خوا نه د بې ځایه غوښتنو تقاضا هغې ته مطرح کېږي او تقاضا تېر کېږي یعنی هېڅ مېرمنه ده نه شي زغملی او نه یې منلی شي. نو یعنی ټولنه د کونډو د اقتصادي ځان بډاینې یا ځان بسا کېدنې مخه نیسي نور داسې څه عملي کارونه دي ستاسو په نظر چې کېدای شي؟ یو خو واک ورکول د کونډو ته چې خپل راتلونکی سرنوشت پخپله وټاکي بل داسې څه کېدلی شي چې عملي وي او امکان ولري دوی ته؟ یو بله موضوع هم دا ده چې مثلا مونږ زیاتره زمونږ خلک مذهبي دي نو یوې خو نه د دوی د پوهې کچه ټیټه ده که چیرې مثلا دوی ته د مساجدو له لارې پوهاوی ورکړل شي چې مثلا یوه مېرمنه په ځانګړې توګه هغه مېرمنه چې خپل خاوند یا خپل د ژوند ملګری له لاسه ورکړی هغه څه حق لري یعنی کورنۍ ته باید د دې په اړه آګاهي ورکول شي او پوهه ورته ورکړل شي چې دا هم حق لري تر څو خپل ژوند پخپله وټاکي او د دې تر څنګ به ظرفیت سازي وشي د کار زمینه ورته برابره شي بې له دې نه چې مثلا نارینه له دې نه کومه غوښتنه یا تقاضا ولري د هغو نارینهو شمېر ډېر کم دی یعنی د ګوتو په شمېر کسان دي چې مثلا له مېرمنو سره واقعا د سره د سره غواړي مرسته وکړي کومک وکړي او خواخوږي وکړي خو
خو یو شمېر زیات سړیان او نارینه د سلوغوینه بې ځایه تقاضا ولري، یعنی هغه مېرمن دې ته مجبورې چې هغه باید تن فروشي وکړي او خپل ژوند مخته ویسي کور دې ودان. ډېره مننه سیمه جانې. ګڼ شمېر کونډې د خپل ژوند په سنبالولو کې له ستونزو سره مخامخ دي، لکه چې سیمه جانې یادونه وکړه، خو ځینو یې بیا په یو څه مرسته کاروبار ته مخه کړې ده. همداسې یوه مېرمن په کندهار کې ګورو، دا یې کیسه ده. نوم یې فاطمه ده، د کندهار اوسېدونکې یم. دولس کلنه وم چې واره کړم، بیا چې غټه سوم بیا واده سوم پاکستان ته. بیا ښه ژوند مې و په هغه کور کې، نه کاله مې تېر کړه، بیا له هغه بیا کونډه سوم. درې اولادونه مې دي، دوه زامنان دي، یوه لور ده. زه چې کله راغلم، هغه نه هغه مور وه، نه هغه ورور وه، نه هغه خور وه، ګرده جلا سوله راڅخه. په کال مې پوره وو، دغه کار مې شروع کړلی، زه وم دا نجلۍ وه، دغه یو راځو دلیا کار کوو، دا خیاچي کوم، دغه د خپل روزي د ښه حلاله روزي وړم، خپل د عیاله سره پراره امه ناسته یم. اوس نو د کریس رای دی، نن یو ځای سبا بل ځای، پکې خوشحاله یم. پښتونخوا ته ورزو د بشري حقونو فعال سنا اجاز را سره د انټرنیټ له لارې ملګری شوې ده. سنا جانې، تاسو مخکې زموږ د خبرونې په پیل کې به کېدی شي یو رپورټ لیدلی په لکې مروات کې د مېرمنو د ژوند په اړه و، د کونډو مېرمنو په اړه. تاسو څومره کونډې په دې حال یا په له هغه په ډېر بد حال لیدلی دي؟ تاسو کار کوئ، فعال یاست په پښتونخوا او پېښور او قبایلي سیمو کې؟ ګورئ جی، ډېره مننه ثنا بیبي. یو خدا ده چې په پښتنو کې چې څوک کونډه شي، خدای دې څوک کونډه یې نه، ځکه چې دلته د هغې ژوند ختم کړی شي، نه هغې ته د ښه جامې اغوستو حق وي که هغه وس هم لري، او خو بیا د بد مرغه بدقسمتۍ نه هغه غریبه شي، نو بیا ډېره بېوسه شي. بیا خلک د ماشي مرسته په دې شکل کې ورکولو کوشش کوي چې یا په لیور پې نکاح وتړي، یا په کور کې یو سړي ته ور په نکاح کړي، او ژوند چې کومې خراب شوي هغه نور هم په خرابې دوبانې لاړ شي. کوشش کوي. یو څو د حکومت د ریاست د طرف نه سیزونه دي چې لکه پاکستان بیت المال یو دی چې هغه مرسته ورکوي، خو هغه چې کوم د صحت حواله سره یا د مالی مرستې حواله سره کوم سیزونه دین، دا هغه د پاره دومره کاغذونه جمع کولې که به تعلیم خزې نو هغه ته بیا ډیره ګرانه شي. چا خپل د صحت لپاره یا د خیراتي دوايانو لپاره چې کوم مرسته غواړي د حکومت د ریاست نو هغه لپاره باغ خپل شناختی کارت او نور کاغذونه، نو خدا کاغذونه نه لري او به تعلیم نو ډیر ګران شي ورته. خو یو نور سیزونه شته چې غیر سرکاري دي، هغه کې یو هاشو فاونډیشن دی چې هغه جوړ کړی شو، هغه یو ټولنیز فلا پروګرام جوړ کړو په 1988 کې د افغان کټوالو لپاره. خو بیا دا هغه نه پسې دا پاکستانی کونډورندو ته هم چې کوم دی دا پیل کړ دا سیزونه، او هغه ورکوي د اوسېدو لپاره، ځای د تعلیم لپاره، د صحت لپاره، او ټول نه بهترین کار چې کوم د کونډو لپاره پاکستان کې یا په خصوصي توګه په پښتونخوا کې نه کیږي، هغه د هنر خودل. نو هاشو فاونډیشن داسې اداره ده چې هغه هنر ښيي. ته دینه علاوه د بنظیر د ماشی مرستې پروګرام، یعنی بنظیر انکم سپورت پروګرام چې ورته ویل کیږي، هغه هم دی. خو هغه کې مسله دا ده چې مونږ بس غواړو چې زمونږ خلک خیرات باندې ده، چې دا پیسې ورکول چې دي دا دومره ښه چا سره خېګړه نه ده، او دا هنر خودل چې کوم دي دا ډېر کم ادارې کوي. نو ډېرې کمې کونډې ښځې دي چې هغه څنګه چې تاسو اوس مونږ تر کندهار پروګرام و، داسې ډېرې ښځې دلته هم دي چې په خپل وس باندې چې څه کوشش کولی شو غی کړی دی، او چا د چپړو خرڅولو دغه شروع کړی دی، چا وړو کې شانتي اټه یا دکان په خپل کور کې درنه څوک درځي، ټوب کوي، څوک کپڑے غنډي، څوک بوټي کوي. خو حالت دا مرخنه دي چې مونږ ورته وایو چې یزکه چې یو خود ټولو نه غټه وجه چې کوم دا مونږه تعلیم په جنکو نه پوره کوو، او به تعلیم واده کوو. ډېر مننه سناجنې، هیڅ وسنه لري. ډېر مننه. او کور دی ودان، لکه تاسو ویل په هغه غاړه کې خو هغه د حکومت مې ته مرسته کوي، غیر حکومتي ادارې هم یو څه مرسته کوي. په دې غاړه کې په افغانستان کې له جلال آباد یو څو نظرونه لمړی ګورو، بیا به پام دې موضوع باندې خبرته دوام ورکړو.
سمولا درانند جلال آباد خار یو تن اوسیدونکو موږ په ټولنه کې ډيري کندې او بيوزله خويندې او مېندې لرو دلته داسې بډې ټولنه کې داسې خويندې هم شته چې هغه ډيري بډای دي او دغه پنګ چې هغه دا هغه نارینه او تور کړی دا دوی کار مختوړي که دې په ځای اندغه کند خويند ته دغه پنګ ورته او هغه ځان سره واخل چې دغه کار ورته وکړي نارینه په ځای یو دا چې دغه کند لاسنیوي به کړی او بل دا چې هغه ته به د کاري زمينه هم برابر کړي زمانو شم سحر د جلال آباد خار اوسیدون کې زما په نظر حکومت او مرستندوی ادارې کولای شو چې کاري زمينه برابرې خوشي می ته پکاتو مثلا په اطرافو کې باید کند خود تاوا کورنی چې به سرپرست وي هغه ته باید د زراعت او د کروندې په برخه کې کاري زمينه برابرې شي او د شرګړو د چرګانو پارمونه ورته جوړ شي او هغه کورنی چې په خاري سیمو کې اوسیږي هغه ته باید د لاسي صنایع او نور دغه سکورسونه جوړ شي نو خې پایلې لري دی او خپل اورادونه دغه لار نه یو سمري تر سوال یو ګټوري تمام شي ها یعنی موږ دل ته چې تر اوسه حکومت په دې برخه کې داسې و مده څه نه کوي ګل رحمان ورده ګور سره پر ټلیفون دی رحمان صاحب د ټینګار پر حکومت او غیر دولتي ادارو باندې دی زما په نظر غوړ مل تاسو پښتمن چې موږ په شان ټولنه کې کله یا ولس گاونډیان خلک څه کولای شي دي خلک چې لګي کوند سره نشدي وسیږي یا په کلی کې وسیږي نو ډیره مننه تاسو د خبرونه نه ډیره ښه موضوع ده ته د اړوند باندې زه کولای شم چې تاسو خپل نظر بیان کما تاسو شغل یو ته او تاسو ملمنو ته خصوصا عمران او تنیت او نور کار کوم ډیر پلانډول فن ډیر وخت کم دی پلانډول فن نو خبره ده دا چې د ستونزې خو بيخي ډیرې دي په کوندو خويندو مایندو ته او ډیرې ستونزې سره مخامخ دي غزلې خوانده کولای شي چې د خپل صالح یو درې اولادونه ولري د غوسره د خپل ژوند تر سره کړی هغه په سالمه توګه باندې تربیه کړي د کلی خلک څه کولای شي د کور کلی خلک څه کولای شي رحمان صاحب نو کور کلی کوم چې د فسام د سواندي خلک یې هغه کولای شي چې د دې خزه سره مرسته وکړي توغه وخت چې د دې ماشومان یو څه ورزرږي هغه خپل اولادونه یو څه سره غشي کور مودن ژوندې وسه کور دی ولن ګل رحمانو په ورداګو کې ژوندې وسه نو په ورونو باندې موږ ول ټول لیدونکو مننه چې نظرونه سره را لګلی وي یا برخه سره وخت تر سبا مخه شپږ بجو خو وخت خوشبخت